دا پیسټم دی دا چې هر قلم لګوي د دې به دا کټ ځای چې دا دا به ښکته راځي صحیح ده که نه دا به ښکته راځي بل مهرباني وکړئ په دې کې دا ځای چې دی دا د آیلو دپاره دا به پورته راولئ د دې دا کټ ځای به ښکته کیږي څنګه چې دی دا ځای ښکته دی دا کټ ځای دا پن داسې به دی دا کټ ځای ښکته وي دا په دې طریقه باندې لګي ښه دا پیسټم د پیټنګ طریقه ده صحیح شو بیا دا لایک دی دا لاکونه دي صحیح شو دا په دې طریقه باندې لګي دې دا ښکته راغی صحیح ده که نه دلته دا هم ښکته راغی نه دا په دې طریقه باندې چې دی او بل رنګ چې دی په دې کې بیا دا په دې طریقه دي دا چې دی دا د مبلیلو رنګ دی اول به دا رنګ ولګېږي اسانه طریقه ده سمپل طریقه ده صحیح ده که نه بیا ډبل رنګان نري بیا پسې دا ولګېږي وشه که نه بیا پسې دا درې رنګان چې دي دا به په یو کې لګي دا آیل رنګ دی آیل ریفر رنګ دی دا بیا ورپسې دی کې یو بلیک رنګ دی صحیح ده دا دا تور رنګ دا په دې منځ کې لګي تور رنګ دا به دې سر ته نه لګوي دا به دلته لګي لازمي بل دا د رنګ طریقه ده دا ولګېده بیا پسې دا دی وایټ سپین رنګ دا په سر کې لګوي بس اسانه طریقه ده بل د رنګانو خولې که هر کله یو شانی یو ځای یو خو به دا سټارټنګ نه کوي دویمه خبره دا ده چې دا به آیل راوباسي موبلیل مسنګ به کوي ډېرې مسالې کوي نو د موبلیلو د رنګانو دا خولې چې دا اړول پکاري دا یو به دې طرف ته راوړی توره صحیح ده که نه او دا چې دی دا به اخوا وړی نه او دا به دې منځ باندې راشي بل دا چې تاسو کلاو کوئ دا بس په دې کې نور څه نشته دغه طریقه ده پیسټم چې لګي دا په دې طریقه لګي داسې چې دی دا به ښکته واړی صحیح ده که نه دا هم ښکته دا کټ ځای هم ښکته د دې چې وده دغه دغه سمپل طریقه ده بس په دې طریقه باندې دا پیسټم په سیسټم کې چې دی پټ کېږي ښه او مهرباني وکړئ چینل ورسره سبسکرایب کړئ او بل آیکن پسې ووهئ.